د ایران اسلامی جمهوریت په دمشق کې د ایران پر کنسولګری د اسرائیل د هوایی برید په ځواب کې تیر شپه د اسرائیل په لور د توغندو او بی پیلوټ الوتکو بریدونه وکړل. اسرائیل وایي چې د دې بریدونو په ترڅ کې له ایران او عراق او همداراز یمن څخه د دغه هیواد لور ته تر 300 ډیرې بی پیلوټ الوتکې او توغندي وتوغول شول، چې تر 200 ډیر توغندي بالاستیک او کروز و چې د ایران له خاورې ورووشتل شول. له دې بریدونو وروسته چې د ایران د سپای پاسداران د هوایی ځواکونو له لورې وشول، اسرائیل وویل چې پوځ له خپلو متحدانو سره یو ځای د ایران له لورې د 90% ویشتل شویو توغندو او بې پیلوټ الوتکو مخه نیولې او په هوا کې ویجاړې کړې دي. اسرائیلي چارواکو ویلي چې د ایران د تیر شپې د حملو په نتیجه کې د دغه هیواد د یوه پوځي مرکز ته یو څه معمولي تاوان اوښتی او یوه وکلنه ماشومه سخته ټپي شوې ده. د روان حمل په 14مه په دمشق کې د ایران په کنسولګرۍ د برید له وخته چې د قدس ځواک د قمندان محمد رضا زاهدي په شمول د سپای پاسداران و جک پوری افسران پکې ووژل شول، د ایران له لورې پر اسرائیل د غچ اخیستونکي برید احتمال ورکول کېده. امریکا او فرانسې د ایران د بریدونو په وړاندې د اسرائیل په دفاع کې مرسته وکړه. د امریکا ولسمشر جو بایدن بیا وویل چې د ده په امر او د اسرائیل د دفاع لپاره د امریکا پوځ تېره اونۍ سیمې ته الوتکې د بالستیک توغندیو دفاعي سیستم او جنګي بیړۍ ولېږلې. د دغو ځواکونو او تجهیزاتو په وسیله او د امریکایي ځواکونو د فوقالعاده مهارت له کبله د اسرائیل په لور ټول ویشتل شوي توغندي او درونونه شن کړل شول. جو بایدن دا هم وویل چې د ایران یرغل ته د ګډ ډیپلوماتیک ځواب په اړه د همغږۍ لپاره نن یکشنبې د وو ډلې له مشرانو سره غونډه کوي. همداراز ټاکل شوی ده چې د نیویارک په وخت نن مازیګر د اسرائیل په غوښتنه پر دغه هیواد د ایران د حملو د څیړلو لپاره د ملګرو ملتو د امنیت شورا بیړنۍ غونډه جوړه شي. د ایران د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز محمد باقری نن اعلان وکړ چې د ایران له لورې پر اسرائیل د بی پیلوټ الوتکو او توغندو بریدونه د ایران له نظره پای ته رسیدلي او ایران د نورو حملو نیت نه لري.